تاسو نوکریان نه ولې شي دلته همیشه په دې نارو پسې ځو څوک په پختل ولې سرټیفیکیټ ورکړي څوک په تبدیلې سرټیفیکیټ ورکړي څوک په کتاب نه قرآن جوړي دا به زم دا کله پورې به دا مزاق رواني یو پیره به دا قوم ونه درېږي چې دلته په کارګرځګۍ باندې الیکٹڈ وزیر اعلی اب اچھا تم دیدی خوره تا بیرا نشی دا من سے جو بہترین موقع تھا جو ایم این اے نے کلو اور یہ لس کلو روپے فنڈ لے لیو یا شل کلو روپے وزیر اعظم مولے نے نے کیوں چلتا من دا کر پاو روپو کرنو کی انٹرسٹڈ زون نے نتا چتا راوڑی زون پاو زرگاو زوانا نتا نوکریا نے ملے ویشی بہترین اسپتال نے اللہ جوڑ کی اور دا ٹریفک دا مسئلی جی دی پر ایمان شاہ بھائی شریف سپتا دا سلور پیزو میں شکار دے آگا انڈر پاسی ہو بائی پاسی ہو موٹر میٹرو میں دلہ جوڑا گڑی دا خلق بہت ہے رانی تو مگلے ہو بہترین موقع دا دا پاکستان طاقتور ترین سڑے بھائی اور زب بار بار دا خبر اکوما چھ منگ تا ایک بھی صدم ضرورت نشتے زکا آل دا کربو رکو کرنو کلدی پلا اور کے اول دا پینزو سی گن نو لڑ لے آگا خلق والا پا پٹ اسکر کو اوٹ ور گئی نو منگ تے ضرورت نشتے اگا دیزی نو گٹی ہوگا ہو بیلی دا اگا پا ذات ایک پرسنٹ فرق نہ پریوزی اگا دیزی نو گٹی زمان پا ذات فرق پریوزی منگ لبا دلتا پراجیکٹ دے روڑی دا پاکستان طاقت ور ترین شڑے بھئی کسبالا پس زمان مسلم لیگے زی نو پا خوشحالے بولا کار ور کئی پا خوشحالے بولا جلتا پراجیکٹ ور کئی تو بولے بدے ہیں میں نگانو دا ناسیوں چھے نہ خبر کو لیشی نو نہ سکار روڑیشی دے خواہ دیلا نہ سنو کریان روڑیشی دلتا ہمیشہ ہو پدے نارو پسی زو سو پتا پختلولے سرٹیفیکیٹ ور کئی سو پتا تبدیلے سرٹیفیکیٹ ور کئی سو پتا کتاب نہ قرآن جوڑی دا بزم دا کل پولے بدا مزاق روانی یو پیرا بدا قوم انو دریگی چھے دلتا پا کارگردگے مانے اوٹ ور کی چھے دا پکی او گوری سے پدے کتے کارگردگے اور سڑے چوک دے اللہ کی دا تری کسان انان دے پدے کتے کار سڑے چوک دے کم سڑے دے چھے ٹیریکٹ وزیر اعظم دفتر دنن وطیشی کم سڑے دے چھے سباز امان مسائل الگولیشی یہ ایم بی اے ہوا امان گئی کو وہ سبال دا اگر پچھے مکی بیا طاقت نہیں دا اگر دا قلم سیاہی ختم شی بیا پیو سی بانے اگر دا دے لنڈاگی نا آخوا جو اوڑی دا اگر بے ایس اوک نپی دینی اور دل درہ دل تا انجنیر سے بلان لے کہ اگر پا بیرے لی ایسیت پر وزیر اعظم دفتر کا ڈالک ننوزی نو دا سے سڑے کامیاب کئی بہترین موقع دا دی خرون سرون و کارون ہو کی دل دا زمان بزرگاو مسائل لیا مسائل بلا چرتا حال کی دا دا ایم بی اے گانو دا ایمین اے گانو بس خبر ندا مر کرو من لطا قطور ترین سڑے پر کر دے کہ زمان دا مسائل پر یو ذن بانے حال کی تا سے نشی زمان بزیا دل تا دیر شکل آباد یو سڑے اولاڑی او غطا خبر کی رازہ جیتا تا سو لدا پرائمری سکول سے کنٹری کما و دا با زمان دا پارا شرم خبر ای دا سے مقابیہ پر تاریخ کی چلتا نرازی تازل پل وزیر یالا شہباز شریف تی اللہ جوڑ کی دبی ملک حکی مالا تازل پل حکی مالا تازل پل وزیر یالا تازل پل حکی مالا تازل پل وزیر یالا وزیر اللہ زمان دار کے کینڈیڈیٹی او وزیر اعظم زمان دار کے کینڈیڈیٹی نو دا سوچ خبر تھا دا فکر خبر تھا قسم قسم خلق بنا جی سوک با دا کتاب نا قرآن جوڑے سوک با دا تبدیلے چگہ ہوئی سوک با دا بختنوالے چگہ ہوئی او دے پیرے او بچہ ہو بسی نزو دے پیرے او بکا دا کار سڑے پورو او دا کار سڑے سر بودری کو چرا لکارو کی او زمان در روان نسرون جی او را غٹی کی چھے دو وقت دا واقعی چرتا چرتا دا دو کارو نوشی چرتا نوکریان را دے خورت راوڑی سمرا دا شرم خبر دا نوکار سڑے پسیر تلگرام کی نوکر دے
داسې خبرونه پکې هم راځي. په سیر ټیلیګرام کې د نوخار سړی دی، هغه نو غریبي او ناس په کور کې دی او پیسې په سیر ټیلیګرام باندې. دا زمونږ دپاره څومره خبره ده، څومره دا عجیبه خبره ده. داسې ولې د نوخار سړی راځي؟ لکه د نوخار سړی وزیر اعلی دی، هغه سره طاقت دی. دا خو ما سب سیر ټیلیګرام وایي، دلته په کم کم ځای کې نوکران یي او کم کم او په نوخار کې چې کوم کانونه وشو مونږ سوچ هم نشو کولی. انډسټریل زون یې جوړ کړی دی، کربو روپو انډسٹریل زون جوړ کړل دی، خپل د نوخار ځوانانو لی په زرګو نوکریانې وړي هلته. دا هغه ځي سکولونه وګورئ، هلته اسپتالونه وګورئ، هلته یونیورسټیانې وګورئ. دا هغه ځي هغه وسواد موټروی ده، په نوخار باندې شروع کېږي او په نوخار ختمېږي. د نوخار نه هغه موټروی نه دی راوتی، که چا لیدلې دوی دی چې سواد ته موټروی راغلي. نو دا ټول طاقت چې سی ایم په کرسۍ کې، ځکه هغه سره د صوبې د فنډ اختیار دی، هغه د صوبې مشر. نو چې موږ خپل مشر وټاکو، نو زمونږ مشر سره به اختیارات دي د دې علاقې لپاره. او ټول ناول هغه خپل په ګاونډ کې کار کوي. د هغه ګاونډ کوم ځای دی؟ د هغه ګاونډ سنګوټه ده، د هغه ګاونډ منګلور دی، د هغه ګاونډ سیر ټیلیګرام دی، چار باغ دی. دا علاقې دي، دا به د ټول نه مخکې. نو چې یو بېکار سړی راولو، یو کاردان سړی ولنه راولو، سبا له کارونو خو کې، نو زه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم د دې میلمنو، د طاهر خان هم فیاض خان یم. او دا خبره ورته کوم چې دا مسلم لیگ چې ده، دا د درنو خلکو پارټي ده. تاسو درانه خلک یې، تاسو په دې مسلم لیگ کې خوند کوئ، تاسو بل ځای کې خوند نه کوئ. او دا نور چې پارټیا دي چې دي، ټول زمونږ رونه دي، ټول زمونږ د عزت لیسته ده زمونږ ټولو سره. او د دې علاقې او د دې سواد چې کم درون سړی دی او کم هوښیار سړی دی، ابا تاسو وینئ به همیشه مسلم لیگ یې بئ. ځکه موږ دلته چاته دروغ نه وایو، موږ یې ګډاګانې نه کوو او موږ چاته کنزل نه کوو. موږ هر سړی سره د عزت تعلق ساتو، هر سړی سره د عزت رشته ساتو. نو زه ستاسو ټولو شکریا ادا کوم.